خدا صاحب اجازه دی لا خو پرتم د زمانې چا رانوړی نه دی لا د وطنه په شیګلي نه ځمکه ساه اخلم لا مې سکروټې د احساس لمبې کوي لګیا دي لا مې سپرغۍ لمنې سوځي ځان دې وساته چې د غریب نه د خوړلې مال تپوس ونه کړم بیا خو لمسی د نازو نه یم مغول به یمه که مې پرې کړي لاس په ولو کې رانوړې ترېنه بیا مې راوتړی پشنه لوپټه پښې او زنې دوی حتی الوسه خپل وس وکړلو خو بېل یې نه کړل لا خو قوت د پښتانه شونډه په شونډه پروت دی چې د وده احساس راویښ او غونې اغونې نه کړم بیا خو شاعر نه یم ملګرو مداري به یمه که په هدف مې ستا شینکۍ بیرغ ونه راپوو بیا مې کتاب د شاعرۍ پر اباسین لاهو کا که مې خولي که ماښامونو ته مې زیره د سهار ورنه کړ بیا مې حلال کړئ د شفق په سره اوږده لمن کې که مې ټټر دا ستا د مخ په لمبو سوی نه وي بیا خو پتنګ نه یم د شمې ته ګونګټ راغلی که مې خولې او وینې ګډې په دې ننګ تویې شوې بیا مې لقب د بابا حق دی سترګې مه پټوئ ابراهیم ګله د ژوند راپېښه مو په خپلو اوږو بار پرته ده خدای خبر نور مو تر مخ څومره اوږده لار پرته ده د ستړو خدایه بې وصیته او بې لیدنه لاړو بې جنازې له غسله پاتې بې کفنه لاړو نه ته راضي کړې مونږ او نه په دې یقین پاتې شو نه مو ګټلې د دنیا او نه د دین پاتې شو نو ما د خپل سر قاتل ته دومره حوصله کړې ده ما په خپل ژوند باندې دا خپله جنازه کړې ده پروردګاره دا خپل ژوند را باندې بار پروت دی زموږ د ښار په هره لار کې یو ښامار پروت دی هر پهلوان دلته یو ځل د مټو زور ازموي چې هغه لاړ شي بیا یې نور او بیا یې نور ازموي خو دلته سرماتې او غاښماتې بوچ مړوند پاتې دی هر پهلوان دلته د سلیختو ډنډ کې بند پاتې دی دلته سرماتې او غاښماتې بوچ مړوند پاتې دی هر پهلوان دلته د سلیختو ډنډ کې بند پاتې دی اوی دوی وینې زمونږ د بقا لپاره نه تویوي استاد دوی وینې زمونږ د بقا لپاره نه تویوي زمونږ د بهبود او د فلاح لپاره نه تویوي دوی خپلې موخې استراتیژیانې او هدفونه لري دلته دوه مخې او څلور مخې سیاستونه لري دوی خپل روزلي ایجنټان او ایجنسیانې لري د خپل هدف لاسته راوړلو پالیسیانې لري او د نړۍ د جنگ ډګر زمونږ په خاوره جوړ دی د مرګ سامان د مرګ دفتر زمونږ په خاوره جوړ دی هر څوک چې نوی وژونکی لابراتوار جوړ کړي وکیل صاحب هر څوک چې نوی وژونکی لابراتوار جوړ کړي نو استعمال ته زمونږ خاوره کې بازار جوړ کړي هر څوک چې نوی وژونکی لابراتوار جوړ کړي نو استعمال ته زمونږ خاوره کې بازار جوړ کړي اوس د نړۍ د اقتصاد پاینل ته چین وتلی لوبې ته بیا هم هغه تور او هغه سپین وتلی اوس د نړۍ د اقتصاد پاینل ته چین وتلی لوبې ته بیا هم هغه تور او هغه سپین وتلی پرون چې څوک نن هم لوبه د هغې ترمنځ ده اوسنۍ لوبه د CIA او ISI ترمنځ ده پاکستان دا وری یو بل اسلام آباد جوړوي پاکستان دا وری یو بل اسلام آباد جوړوي هغوی درګرد زموږ په وینو اقتصاد جوړوي هغوی کابل کې د پښتون د حق غوښتنه کوي خپل پښتون ته بیا د خپل بنګي اوبه نه ورکوي هغوی کابل کې د پښتون د حق غوښتنه کوي خو خپل پښتون ته بیا د خپل منګي اوبه نه ورکوي پښتون پرون لاس په نامه د کرملین مخې ته نن یې ټیټ کړی د ملاتړ د واشنګټن مخې ته پټ له باران نه تر ناوې پورې همده راوستې پښتونستان د خلکو پوزې تر نامه راوستې هغه په وینو کې لک پت په پت کې څوک پروت دی هغه په تخ باندې بې پته پت کې څوک پروت دی د وینو بوی د پر دښمن لکه پلیل لګېږي په کوزه خورم د پښتون د وینو تیل بلیږي د ازادۍ پر جلوهلي مرچل ګل غاټوله ځکه ناخیجه تر پټکي او تر کاکل غاټوله او زه جلوهلې د شمشاد سره په ملا راکوږم زه ستا له غمه پر تا ژاړمه پر تا راکوږم او شکمار د شرق وي که د غرب داړی په موږ پرته وي شکمار د شرق وي که د غرب داړی په موږ پرته وي جنګ چې د هر چا ترمنځ وي خو پړی په موږ پرته وي د دې جنګ ګټه به د چا وي ننګ له چا سره دی صلح له چا سره کوئ او جنګ له چا سره دی د صلح سپین لاسونه هم راته شکمن ښکاري د چا د وینو داغې پورې پر لمن ښکاري دې صلحساتو له خپل ځانه سره جنګ راوړی د صلح سپین لاسونه هم راته شکمن ښکاري د چا د وینو داغې پورې پر لمن ښکاري دې صلحساتو له خپل ځانه سره جنګ راوړی امن هم زموږ په وینو باندې رنګ راوړی وژنې مو هم او هم پرې په پرهر لګوي زخم په پښه دی او پټی راته په سر لګوي
وژني مو هم او هم مو پهې په پرهر لګوي زخم په پښه دی او پټی راته په سر لګوي او زه په خپل کړي بغاوت باندې خپېمانه نه یم لاره که هر څومره اوږده ده خو ستومانه نه یم د قافلې سالار که نشي لیدی او ورک هم نه دی اوس غوړېدلی المر د غرونو په سر څرک هم نه دی جانانه اوس دې په لیدو مازدیګري مخور بنډار ښه ګرم دی څوک ځي او څوک راځي مخور یاره راځه په انتظار درته سپرلي ولاړ دي ګلونه هم لاس په نامه درته ولاړ دي راځئ چې لږ د خصوصي سکتور ته سر ښکاره کړو ساختماني انجینران به لږ تر لمر ښکاره کړو وکیل صاحب راځئ چې لږ د خصوصي سکتور ته سر ښکاره کړو ساختماني انجینران به لږ تر لمر ښکاره کړو په دې چالاکو او هوښیارو مو خدای ماړه وه د شرکتونو په شکمارو مو خدای ماړه وه لاس پکې نشته اقبال شته لاس پکې نشته تش لستوڼی او لباس خرڅېږي یوه عادي پروژه هم تر 15 لاس خرڅېږي لاس پکې نشته تش لستوڼی او لباس خرڅېږي یوه عادي پروژه هم تر 15 لاس خرڅېږي او د ټپ سپېڅلې وجیبه کې هم رشوت ترګر دی په روغتونو کې د انجونو تجارت ترګر دی بې سپارش او بې پیسو به د مریض مړ کېږي بغیر له دغه دوه درو به د مریض مړ کېږي د درملتون دننه سره سپین قصابان ناست دي سړي خواره فقط په شکل د انسان ناست دي د ټپ سپېڅلې وجیبه کې هم رشوت ترګر دی په روغتونو کې د انجونو تجارت ترګر دی بې سپارش او بې پیسو به د مریض مړ کېږي بغیر له دغه دوه درو به د مریض مړ کېږي د درملتون دننه سره سپین قصابان ناست دي سړي خواره فقط په شکل د انسان ناست دي په میا تیرو دوایانو کې راشن اخلي ډاکټران ټول درملتونه کمیشن اخلي یوه نقصه وه بخښنه غواړم استاد دا غونډه وړه ده د ماته راغلي دا خلک مخکې ده چې دا زلمي زمونږ ولې ګیره برېت نه لري چې دا زلمي زمونږ ولې ګیره برېت نه لري نجونو ته هم د سر ټیکري کوم اهمیت نه لري د مسلمان او د هندو ترمنځ تشخیص ګران شو د هندواني او د کدو ترمنځ تشخیص ګران شو چې دا زلمي زمونږ ولې ګیره برېت نه لري نجونو ته هم د سر ټیکري کوم اهمیت نه لري د مسلمان او د هندو ترمنځ تشخیص ګران شو د هندواني او د کدو ترمنځ تشخیص ګران شو لباس کلتور او تمدن مو په پتلون واوښتو ستر عورت مو تر پنډۍ او تر زنګون واوښتو بعضو لستوڼې تر اوږو او چا تر ستوني یوړل د مغرب ګرمو هواګانو ترې پړوني یوړل نو بند به تر څو د خپل ضمیر په زنځیرونو پروت یم زه به تر کومه ستا په پښو او په لاسونو پروت یم ته به تر کومه ځان پر حق ما به ناحق بولې زما اطاعت به د خپل ځان مسلم حق بولي دا توقیف شي چې د حق مخ ته دیوال پراته دي د چا په پښو کې چې مذهب پښتو پایمال پراته دي چې د مظلوم څرې ګریوان ته تار او ستن پاتې دي څو محدود کسه دی چې دې خاورې ته ژمن پاتې دي چې د ازادۍ هر یو مین ته زړه سوغات ایښی دی بس دا یو موږ یو چې سر موبایلات ایښی دی ډېره مننه چې مړه پرې نه یو موږ دا دین تر هغو نه پرېږدو چې مړه پرې نه یو موږ دا دین تر هغو نه پرېږدو پښتانه یو پښتو کوو او پښتو نه پرېږدو څوک به د دین او پښتو په سر سودا نه کوي دې کې که سر لاړو کمال لاړ شي پروا نه کوي دا تګ راتګ پښتونولي را سره نرمه لره اوبه د یخې او ډوډۍ د مولا ګرمه لره د سترګو تور مې په پښتو پښتون کاته سپین کړي لکه سپینغر مې دې ولس ته تور ویښته سپین کړي دا زه چې پایم دا د ژبې په یارانو پایم د خپل ولس په لپ دعاګانو پایم که د ارمان په زړګي پاتې وي راځه ورسره لاس یې آزاد د زورور توره تیره ورسره که د ارمان په زړګي پاتې وي راځه ورسره لاس یې آزاد د زورور توره تیره ورسره لیونی کېږم به آخر خو لیونتوب نه راځي او ما ته د بل د بیرغ سویرې لاندې خوب نه راځي لیونی کېږم به آخر خو لیونتوب نه راځي خو ما ته د بل د بیرغ سویرې لاندې خوب نه راځي مهمه نه ده چې غریب یم او که خان یم زه خو په دې ویاړم ملګرو چې افغان یم زه خو په دې ویاړم ملګرو چې افغان یم زه د ژوندون ټلویزیون له ټولو درنو لیدونکو او د غونډې ګډونوالو څخه نړۍ مننه کوو چې د غونډې تر پایه پورې له موږ سره ملتیا وکړه غونډه پر همدې ځای پای ته رسوو د غونډې ټولو ګډونوالو ته به د تراب صاحب یو سپین بغاوت کتاب ډالۍ شي د غونډې په پای کې نو غونډه پر همدې ځای پای ته رسوو له ټولو ګډونوالو څخه نړۍ مننه